د پایتان فار ماشین لرنینګ اے آی اینڈ ډیټا ساينس په دې کورس په دې ویډیو کې موږ د خپل کورس لپاره انوایرنمنت سیټ کوو. مطلب دا دی چې موږ خپل کمپیوټر د دې جوګه جوړو چې په هغه کې موږ خپل پروګرامز رن کړی شو د دې پروجیکټ لپاره. دا موږ څنګه کوو؟ راځئ چې شروعات وکړو. اول خو ضروري دا چې ما سره پایتان انسټال هم وي او ما له پایتان راځي هم. د دې لپاره ما یو بل پایتان پښتو کورس په نوم باندې پلی لیست جوړ کړی دی. که تاسو له پایتان نه درځي نو د هغې نه پوره پایتان په پښتو کې زده کولی شئ، د بګینر لیول نه واخله تر د ایډوانس لیول پورې. د دې نه علاوه په هغه کې د پایتان انسټالیشن لپاره چې کومه په پلی لیست کې دویمه ویډیو ده نو هغه په کمپلیټ ډیټیل سره ایکسپلین شوې ده. هغه وګورئ نو د هغې نه تاسو مکمل لاس زده کړئ چې پایتان به څه طریقې سره انسټالوو. اوس راځو او د خپل انوایرنمنت سیټ کولو شروعات کوو. اول به تاسو په خپل کمپیوټر کې سی ام ډي یعنی کمانډ پرامپټ کولو کې. د دې د کولولو اسانه طریقه ده چې خپل سرچ ته راشئ او دلته سمپل سی ام ډي سرچ کې او تاسو کمانډ پرامپټ پر راشي هغه به انټر کې تاسو به کولو شي. دلته زه راځم ما خپل کمانډ پرامپټ کولو کړی دی. زه راځم اول پایتان چې کوم چې آیا ما سره واقعي دی انسټال دی او کنه. پایتان ورژن کمانډ چې کله ما ورکړ نو د ما ته وي چې تاسو سره پایتان 3.12 انسټال دی، یعنی زه په خپل کمپیوټر کې د پایتان پروګرام رن کولی شم. اوس دې لراځو چې موږ د لپاره د نیکسټ د سیسیز ریکوایرمنټس دي. د پایتان نه پس موږ د لپاره ریکوایرمنټ ته کوډ ایډیټر یا د کوډ د لیکلو لپاره د یو آی ډي ای دی. د دې نه مخکې د پایتان پښتو کورس کې موږ د ویژوال سټوډیو کوډ استعمال کولو، خو ویژوال سټوډیو کوډ چې دی هغه بدلته موږ نه استعمالو. د هغې په ځای موږ اوس یو بل سیز استعمالو چې هغې ته جوپیټر نوټبوک ویلی شي. جوپیټر نوټبوک او ویژوال سټوډیو کوډ کې څه فرق دی؟ ویژوال سټوډیو کوډ کې چې کله هم تاسو یو پروګرام ولیکئ د هغې نه پس تاسو کمپلیټلی هغه پروګرام په یو ځل باندې رن کړئ. په جوپیټر نوټبوک کې موږ سره داسې یو څو فیسیلیټیز راځي چې د هغې په ذریعه موږ د پروګرام ټولې حصې الګ الګ رن کولی شو او د هغې په منځ کې موږ ویلیوز وغیره هم پرنټ کولی شو. جوپیټر نوټبوک ته چې دی نو موږ انټراکټیو انوایرمنټ وایو. نو راځو او د خپل انټراکټیو انوایرمنټ یعنی جوپیټر نوټبوک انسټالو. د دې د انسټالیشن لپاره سمپل کمانډ چې زه به راشم ولیکم چې پیپ انسټال نوټبوک. دا ما سره سمپل کمانډ دی، دا به زه ورکم او دا به اوس زما انسټالیشن سٹارټ کی. خو دې دوران کې تاسو یو خبر یاد ساتئ چې تاسو کمپیوټر انټرنیټ سره کنیکټ وي. چې کله هم تاسو د پایتان یو لایبرری د پیپ په ذریعه انسټالوي نو د هغې لپاره د انټرنیټ ضرورت وي. تاسو اوس کتئ شئ چې دې زما لایبرری په کامیابۍ سره انسټال کړه، بلکې زما سیسټم کې انسټال به مخکې نه نو د ما ته وي چې الریډي انسټال ده. که تاسو انسټالوئ نو کیدای شي ستاسو نه یو منټ دوه ټایم واخلي. اوس زه راځم او دا خپله ډسپلی کلیر کوم. اوس چونکې ما سره جوپیټر نوټبوک په کامیابۍ سره انسټال شو، اوس زه راځم او دا کولاوم. د دې د کولاولو لپاره موږ سره سمپل کمانډ دی جوپیټر نوټبوک. دا به زه دغه شانتې ولیکم او دا به زه رن کم. چې کله زه انټر ووهم نو اوس په دا ماته زما جوپیټر سرور کولو کی. تاسو کتئ شئ چې د مختلف قسم شي نه ماته په سکرین باندې پرنټ کړل. ا دې مطلب دا چې زما جوپیټر سرور کولو شو او ورسره د زما په بروزر کې ډایرکټ په خپله یو لینک هم کولو کو، کوم چې د لوکل هوست په نوم باندې او دغه شان ورسره خوا کې 888 لیکل شوی دی او /3 دا د ماته یو لینک کولو کو. د دې مطلب دا دی چې زما جوپیټر سرور چې دی په کامیابۍ سره چالو شو او زما په کمپیوټر کې هغه چلیږي. اوس زه راځم خپل کوډینګ سٹارټ کوم. ا دې لپاره به داسې کار وکړم چې کوم فولډر کې زه کوډینګ کوم هغې ته به راشم. د به یوټیوب کورس سره نوزم، دلته به زه پایتان فار ماشین لرنینګ اے آی اینډ ډیټا ساينس سره نوزم. تاسو د خپلې خوښې چې دی ځان له فولډر سلیکټ کولی شئ د خپل کوډینګ لپاره، یا نوی فولډر جوړوئ نو هم جوړولی شئ. زه دلته راځم نیو سلیکټ کوم او دلته اوس یو نیو پایتان فایل سلیکټ کوم. که تاسو دلته یو نیو فولډر جوړول غواړئ نو نیو فولډر وهلی شئ. دې کې دا موږ سره مختلف کمانډز دي، ا دې په ذریعه موږ مختلف کارونه کولی شو. اوس زه راځم او دا لومبني به ووایم چې زه ځان سره یو نوی نوټبوک جوړ کړم. دا نوی نوټبوک باندې چې کله ما کلیک وکړو نو تاسو کتئ شئ چې د ماته یو نوی ټیب کولو کو او په دې کې به اوس زما فایل ماته کولو شي. زه که وغواړم نو دې فایل له نوم هم چینج کولی شم. را به شم کوم ځای کې چې انټایټل لیکلی شوی دی په دې به کلیک وکړم او دلته به زه دې له هیلو ورلډ نوم ورکړم. دغه شانتې تاسو دې له نوم چینج کولی شئ. اوس ما سره چې دی زما فایل په انټراکټیو انوایرمنټ کې کولو شو. دلته زه اوس خپل د پایتان کوډینګ د ماشین لرنینګ لپاره کولی شم. خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته دلته وایم چې دې کې یو څو مینیوز دي، لکه فایل مینیو ده، ایډیټ مینیو ده پکې، دغه شان ویو رن مینیو ده پکې، دغه شان دې کې موږ سره کرنل دی، سیټینګ دی، هیلپ دی، داسې مختلف مینیوز دي. نو دا به وخت سره سره چې کله موږ ته د کوم یو ضرورت راځي نو بیا به د هغې نه پس د انډرسټینډ کولو کوشش کوو. فلحال موږ ته د انډرسټینډ کولو ضرورت نشته دی، نو راځو او خپل کوډینګ سٹارټ کوو. په جوپیټر نوټبوک کې چې کله هم موږ کوډ کوو نو دلته موږ سره سیلز وي، یعنی خپل کوډ موږ د یو نه زیات سیلز کې لیکلی شو. زه راځم دلته یو سمپل کمانډ لیکم چې پرنټ هیلو ورلډ.
یو سمپل پرنټ هیلو ورډ ما وکړو. اوس د دې د رن کولو لپاره به دلته رن ته راشم او دلته به ولیکم رن سلیکټډ سیل. که تاسو دلته وګورئ نو دې سره یو شارټ کټ هم ورکړی دی شفټ پلس انټر، یعنې په شفټ چې تاسو ګوته کېدی انټر ورسره ووهئ نو هم به دا کار کېږي. نو زه به فلحال په دې باندې کلیک وکړم. تاسو کتلی شئ چې دې زما پروګرام ماته په کامیابۍ سره رن کړو. په دې طریقې سره زموږ جیپیټر نوټبک کار کوي. ځکه غواړم نو دې اوس نور سیلز هم لیکلی شم. زه به راشم او یو ویریبل به ډیکلیئر کړم، دکې به 2 ور واچوم. دا به اوس زه رن کړم. چې کله هم زه رن کوم نو زه به د شفټ او انټر استعمال کوم. د شفټ او انټر استعمال ما وکړو، زما ایکس ویریبل جوړ شو، په هغې کې 2 ور واچولی شوه. اوس که زه غواړم نو د دې ایکس ویلیو هم پرنټ کولی شم. زه به بیا دا رن کړم نو دې ویلیو ما سره 2 پرنټ شوه. دغه شان په جیپیټر نوټبک کې یعنې انټراکټیو انوایرمنټ کې یو فایده دا ده چې تاسو د پرنټ لیکلو نه بغیر هم یو څیز پرنټ کولی شئ په دې طریقې سره. بلکې تاسو خیال وکړئ دې سره تاسو ته به دا نمبر ښکاري چې 1 2 3 4 5. دې مطلب دا دی چې په کوم سیکوینس کې تاسو خپل کوډ رن کړی دی. دا تاسو له ستاسو د کوډ سیکوینس نمبر درکوي. د دې فایده به تاسو ته اوس لږ ساعت پس پته لګي چې دې فایده څه ده. اوس زه راځم او یو نوی ویریبل جوړوم، دله به وای نوم ورکم. دکې به زه لیټ سی 3 ور واچوم. دا ما رن کړ. ځکه وغواړم نو دلته زه ایکس پلس وای اوس کولی شم دقه شانتې. تاسو کتلی شئ چې د ماله 5 جواب راکړو. نو موږ په دې کې مختلف چې کم د پایتان کارونه دي هغه ټول په دې کې کولی شو. دا هم موږ سره د پایتان د کوډ لیکلو یو ځای دی. د ډیټا ساینس او ماشین لرنینګ وغیره دپاره موږ د جیپیټر نوټبک عموما استعمال کوو، یعنې د انټراکټیو انوایرمنټ استعمال کوو، نه چې په ویژوال سټوډیو کوډ یا په پایچام وغیره کې خپل کوډ لیکو. اوس دلته راځم او تاسو ته ښیم چې د ویژوال سټوډیو کوډ او د انټراکټیو انوایرمنټ په خپل منځ کې فرق څه دی. په ویژوال سټوډیو کوډ کې به چې کله هم یو پروګرام رن کړو نو هغه به د لومړني لاین نه شروع شو او تر د اخري لاین نه پورې به لاین بای لاین دقه شانتې لاړه، یعنې د اول نه به شروع شو اخره پورې به ته. دلته چې کوم موږ سره کنسپټ د انټراکټیو انوایرمنټ نو دلته موږ سره سیلز دي. دلته چې په کوم سیکوینس کې یا په کوم نمبر کې موږ سیل رن کوو نو په هغې کې زموږ کوډ هغه شان رن کېږي. ضرور نه ده چې د بر نه شروع شي او ښکته دقه شانتې او یو حساب سره رن کېږي. اوس د دې تاسو یو مثال در کوم. تاسو که وګورئ نو بره په سیل نمبر 2 کې موږ چې دی ایکس ته 2 اساین کړی دی، ښکته موږ پرنټ کړی دی د بالکل 2 پرنټ کړی دی. زه راځم اوس د دې ویلیو چینج کوم. دا به زه 5 ته چینج کوم. دا ما چینج کړ 5 ته. اوس راځم ایکس په دوباره پرنټ کوم. دا چې ما پرنټ کړ د ماله 5 راکړ. اوس زه راځم او دا بره چې کوم سیل دی دغه 2 نمبر دا زه په دوباره رن کوم. د دې سیکوینس اوس ګورئ، د دې سیکوینس په اوس د 2 نه څه شي، دا چې زه په دوباره رن کوم نو دا څه شو 9 شو. مطلب د دې 8 نه پس چې ما 9 رن کړ نو کله چې په 7th نمبر باندې په ایکس کې 5 ویلیو او په 9th نمبر کې بیا په ایکس کې ما 2 ور واچوله نو که اوس زه دې نه پس راشم او دا ایکس دلته په دوباره پرنټ کوم نو دا ماله څه ویلیو راکوي؟ آیا دا ماله 5 ویلیو راکوي او که نه بره چې دا دکې کومه 2 ده دا به راکوي. دا چې زه رن کوم تاسو کتلی شئ د ماله 2 راکړه، یعنې د ماله چې کومه بره ویلیو وه هغې ماله پرنټ کړه. هغې ماله ولې پرنټ کړه؟ ځکه چې هغه د ټولو نه اخره کې ما رن کړې وه. نو د دې وجې چې کله موږ یو نوی سیل رن کړو او د هغې شاته نور څه کوډنګ شوي او په هغې کې څه ویریبل وغیره سیمیلر وي نو هغه اوور رایټ کوي. مطلب د هغې ویلیو په دې نوې سره ریپلیس کېږي. په ویژوال سټوډیو کوډ کې به داسې نه کېدل. په ویژوال سټوډیو کوډ کې موږ پروګرام په یو ځل باندې رن کړو او هغې موږ له په یو ځل باندې ریزلټ راکوو. اوس چې زموږ دا کوم ویریبلز دي یا دا نور داسې مختلف ډیټا ده نو دا موږ سره پرته ده او د دې موږ مختلف انسپیکشن اني ټایم کولی شو. چې کله هم موږ غواړو نو موږ د ویریبل ویلیو د پروګرام په روانه کې هم دلته پرنټ کولی شو. په ویژوال سټوډیو کوډ کې موږ په روانه کې ویلیو نشو پرنټ کولی، بلکې د هغې دپاره موږ خپل ټول پروګرام رن کوو. امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي چې د جیپیټر نوټبک انسټالیشن به موږ څنګه کوو او د هغې نه پس په هغه رن کوو موږ څنګه او د هغې ریکوایرمنټ څه دي. اوس راځم یو نوي څیز له چې هغې ته ویلی شي ګوګل کولیب. ګوګل کولیب څه څیز دی؟ ګوګل کولیب بیسیکلی ما سره د دې جیپیټر نوټبک یو آنلاین قسم دی. که تاسو خیال کړئ نو موږ د جیپیټر نوټبک دپاره په خپل سیسټم کې د پایتان انسټالیشن کړی دی. د دې نه علاوه بیا موږ د پیپ په ذریعه چې کومه نوټبک په نوم لایبرري ده نو هغه مې انسټال کړه. د هغې نه پس په جیپیټر نوټبک کمانډ باندې بیا موږ د خپل نوټبکس اوپن کړل، خپل سرور هم اوپن کړم. خو که تاسو غواړئ چې یاره زه په خپل سیسټم کې نه د پایتان انسټالیشن کول غواړم نه د جیپیټر نوټبک انسټالیشن کول غواړم نو تاسو آنلاین د ګوګل کولیب استعمال هم کولی شئ. هغې کې تاسو ته د هیڅ قسم انسټالیشن ضرورت نه راځي. د ګوګل کولیب چې کوم ویب سایټ دی هغه تاسو کتلی شئ colab.research.google.com. دا د دې افیشل ویب سایټ دی. د دې نه علاوه تاسو په ګوګل سرچ کې ډایرکټ هم ګوګل کولیب ورکړئ نو تاسو ته به د دې لینک راشي. د دې نه علاوه د ګوګل کولیب دپاره صرف یو ریکوایرمنټ دی او هغه دا چې تاسو سره د ګوګل اکاونټ یعنې د جیمیل اکاونټ ضرور وي. اوس زه راځم دا ما سره ګوګل کولیب کولو شو.
کوم پروګرام چې تاسو سره په جوپیټر نوټبوک کې رن کیږي نو هغه سیم پروګرام به تاسو سره په ګوګل کولیب کې هم رن کیږي. صرف فرق دومره دی چې یو آنلاین دی او یو تاسو په خپل کمپیوټر باندې آفلاین چلیږي. که تاسو داسې څه کار کوئ چې په هغه کې تاسو سره سیکرټ ډیټا وي او تاسو نه غواړئ چې زما ډیټا دې بهر لاړ شي نو تاسو په خپل ډیټا هیڅ کله هم ګوګل کولیب ته نه خېجوئ، بلکې هغه پروګرامز وغیرہ به تاسو خپل ټول په جوپیټر نوټبوک یعنی په خپل کمپیوټر کې په خپل سرور باندې دننه رن کوئ. اوس راځم دی چې په دې کې موږ نوټبوک څنګه کولاو. دلته موږ سره د نیو نوټبوک په نوم باندې اپشن دی. زه چې په دې کلیک کوم نو ګوګل کولیب اتوماتیکلی مال یو نوې نوټبوک کولو کی. اوس تاسو کته چې ما سره یو نوې نوټبوک کولو شو چې څنګه ما جوپیټر نوټبوک له نیم چینج کولی شو داسې دی له زه هم دلته نیم چینج کولی شم را بشم او دی له وزن نوم ورکوم چې هیلو ورلد. زه به راشم او دلته چې اوس کوم دا کنیکټ لیکلی شوی دا کنیکټ په ووم چې زما کوم ګوګل کولیب دی چې دا زما کنیکټ شي. په دې باندې اوس کنیکټینګ راغی او دا به لږ شان ټایم کې یو 100 سکندو کې کنیکټ شي. تاسو کته چې دا په کامیابی سره دلته کنیکټ شو. په دې باندې که تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته به یو څو ډیټیلز نور هم شو کی. په دې باندې ما کلیک وکړ دې ماته دا شو کوي چې یاره آنلاین مال دی ګوګل کولیب څومره ریم راکړه د مال تقریبا 13 جی بی ریم راکړه ا دې نه علاوه 107 جی بی د مال د هارد ډیسک سپیس راکړه. یعنی دا زه آنلاین یوټیلایز کولی شم. په دې کې زه خپل د ماشین لرنینګ ډیټا سیټس او پروګرامز وغیرہ ټول سیف کولی شم. اوس راځم دی لا چې په دې کې موږ پروګرام څنګه رن کوو. څنګه به تاسو سمبل په نوټبوک کې کول په جوپیټر نوټبوک کې دغه شان تاسو په کولیب کې هم کولی شئ. زه به دلته راشم هیلو ورلد به ولیکم او د دې لپاره هم شیفټ انټر شارټکټ دی هغه به ووایم تاسو کتی شئ چې زما پروګرام په کامیابی سره رن شو. مطلب دا دی چې د کوډینګ وایز په کولیب کې او په جوپیټر نوټبوک کې څه ډیفرنسز نشته دي. دا بالکل یو بل سره سیمیلر دي. بل په ګوګل کولیب کې یو بل فایده چې راځي هغه دا ده چې تاسو د رن ټایم ته راشئ او دا چینج رن ټایم ووخئ نو دلته تاسو له د T4 جی پی یو اپشن درکوي. ا دې مطلب دا دی چې تاسو په ګوګل کولیب کې جی پی یو هم انیبل کولی شئ. فلحال د ماشین لرنینګ په دې کورس کې موږ ته د جی پی یو یعنی د ګرافیکس کارت ضرورت نه راځي او د دې ضرورت په موږ ته کله راځي کله چې هم موږ د ډیپ لرنینګ یعنی د ماشین لرنینګ ایڈوانس ورژن ته لاړ شو نو هلته بیا موږ ته د خپل ماډل ټرین کولو لپاره د ګوګل کولیب کې د جی پی یو ضرورت خامخا راځي. دا موږ هغه وخت کې دلته انیبل کوو. فلحال به دا زه همدغه شان پرېږدم. ا دې نه علاوه که تاسو وغواړئ نو په دې لینګویجز کې پایتان نه علاوه آر هم سلیکټ کولی شئ خو چونکې موږ خپل کار په پایتان کې کوو نو موږ به هر څه په خپل ځای باندې دغه شان پرېږدو. امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي یې چې ګوګل کولیب څه څیز دی او د دې او د نوټبوک په منځ کې څه سیمیلریټیز دي او دا موږ څنګه په خپل استعمال کې راولو او د دې لپاره موږ دپاره ریکوایرمنټ صرف د یو ګوګل اکاونټ یعنې د جیمیل اکاونټ ریکوایرمنټس وي. نور څه خاص ریکوایرمنټس د دې نشته دي. د دې ویډیو سمری دا شوه چې موږ په څه طریقې سره خپل د ماشین لرنینګ دا کورس چې دا مخکې وځو او په دې کې موږ د پایتان پروګرامز لیکو او د هغې دپاره موږ وایو چې موږ سره دوه طریقې دي. یو آفلاین طریقه ده یو آنلاین طریقه ده. آفلاین طریقه دا ده چې موږ پایتان په خپل سیستم کې لوکلی انسټال کو او د هغې نه پس بیا د پیپ په ذریعه خپل جوپیټر نوټبوک انسټال کو او بیا خپل پروګرام موږ لوکلی په خپل کمپیوټر باندې رن کوو د جوپیټر نوټبوک په شکل کې. او که موږ آنلاین طریقې سره تلل غواړو نو موږ بیا د ګوګل کولیب استعمال کوو او د هغې دپاره د یو ګوګل اکاونټ ضرورت وي.